تعطوني عشان تنتجيبان صدر وعورة وشوة أو لو بلتن شيء ده وزيتين أي تناولا قد أحسي تورنو برا أسو وعشان شوفا أي نوحال ده شوائك مروا رفوشي ده سنان شهري مقامي خزايا هاي أدى خزاوات من مولوي مجبولا ومشري شي بج خزاوات من مولوي أبو السمدى وخزاوات من مولوي مجيب ده غلو بسو ببر خدر لغا فرعتي ده جلسة يا بلتزينان شي بجوة ذرا دريسة وزيرا مجب سو لخاشا سبور فاصلا بانصار كي ده روجي بمياش بلاس خلاص مرشن ولو حاكي مشروع شا بلتزينان ده دشي بارا لملاي ده عندني جلسي منشي و دشي سانوال فخفلوال د نووري د دوی په اړه خپل شواهد او مدارک وړاندې کړل او د نشي کوو په دفاعه په دغه یا په تلې برخه منصورانه ورته یو کال تنظیمي باندې سره وکړه تورنا د تلې د ځان او د هغه مدافع وکیل د خپل موقعین په اړه د کارول د خپل شواهد رسل او د نووري د بارات په اړه وکړه خو خدای هي د ټول خو د نړۍ د اوري د تورنا د تلې ته د نشي کوو په دفاعه په جرم د جزا قانون د خپل سیاسي ماجی د دسمبر د یو سره کم د هغه د تنظیمي باندې قضا وړوله او د نشي کوو سره د مبارزې قانون د خپل ماجی د حکومت د مرکزي د نیول شوې چارو د تیزولو حکم په پرسه پوری سره یو بل ډاډی د ګټه کې د خاص کنل د حقوقو موجودیت مرکزي غړی حضرت غلام مسئول وزیر په نه دراوله ګټه کې څنګه په کورو او علمي ګټه کې راوستل شو صورت حضرت غلام پال د نړۍ د سیاسي تاروال د خپلې موادولو سره په تاروال کې لایل حضرت غلام مدافع وکیل د ویرا چې چې بیا په پای کې راپور شو او اسناد په کتنه او د ډول ډول د خبرو او د وروسته خدای هي هغه د جزا قانون مستور دی ماریا د اساسي قانون د دې مشر ماری د اصول په باندې ویل سره د نورو ته برابر او ورکړ دی دا کومې ونده چې تر دې وړاندې د دې شاهي په باندې د نورو په ویلادو د دې نورو په تاسو ته بنا دې د ځاګانی او رمو شوې دي او یا مو برابر او خپل شوې ده په کورنۍ کې د ځوانانو ته منطقه کې د راتلو مشر او عمر له دې تاسو ته کوم د رئیس او د ځوانانو چارو د امنیت په مرکز د خپل ستونزو د واره په مخه د امرتیان والی محمد امین توفی سره وکتل په اړه یې نور هم د محمد ساتي پر کوچی د ځوانانو ته منطقه